Assalamu alaikum students. New video के among the class 10th maths exercise 3.5 question number 4 solve को the question 4 statement دی چې اته کسان یو کار په لس ورځې کې ختمي نو لس کسان به مغه کار په څو ورځې کې ختم کړي. نو ګورئ د دې ډېر سمپل خبره ده. که زه ویم چې number of person p is equal to number of person او دوی ویم چې number of days چې زه ظاهر کوم ډینا is equal to number of days. نو دا کوېسچن به راشي ګورئ چې کله یو کار باندې کسان زیات کړي نو هغه به زر کمپلیټ کیږي او چې کله په یو کار باندې کسان کم کړي نو هغه به ډېر ټایم اخلي. نو د دې په منځ کې انورس ریلیشن دی. نو زه به دلته ولیکم چې p is related inversely to d. چې کله موږ پرسن زیاتو نو کمې ورځې به لګي، چې کله ورته پرسن کمو نو زیاتې ورځې به لګي. ها بل یو شیز یې ګیون دی چې پی اټي اته کسانی نو هغه په لس ورځو کې یو کار ختموي. ټیک دا پکې ګیون انفارمیشن دی. نو زه دا پروپورشنالیټي کانسټنټ ته اړوم، ایکویلیټي ته چې اړوم نو کانسټنټ به راشي ډیوایډ بای ډي. دې کې به زه ویلیوز واچوم، کمې ویلیوز دا کمې چې راکړي پی از اکول ټو 8 او ډي از اکول ټو 10. نو پی به 8 شي کې او ډي به شي 10. نو دا به 10 بوت ساید ملټیپلای کې به موږ سره راوځي 80. دا به موږ په دغه بره ایکویشن کې واچوي. دې له زه نوم ورکوم یو ایکویشن A. putting in equation A ایک نو موږ سره به راشي P is equal to کې په ځای به 80 ولیکو ډیوایډ بای D. دې له ایکویشن A نوم ورکوي. اوس ګوره کوېسچن څه وایي how many days or 10% چې لس ورځې کې لس کسان شي نو څو ورځې به اخلي. نو we need to find number of days when number of person is 10. نو دې کې بس سمپل منګه ویلیوز واچو. p is equal to 10 is equal to 80 divided by days. موږ به څه وکړو کراس ملټیپلای به وکړو. دلته 1 شو که نه، دا به کراس ملټیپلای وکړو. که زه به ولیکم 10d is equal to 80 او دا موږ کوم ځای نه ولیکو، دا موږ کراس دا کراس CROSS کراس ملټیپلیکیشن، دا موږ کراس ملټیپلیکیشن باندې داسې وکړو. ټیک ده که نه؟ نو اوس به 10 باندې بوت سایډ ډیوایډ کړو نو ډي از اکول ټو هسې چې په 10 ډیوایډ کړي 8. نو څو ورځې کې به کمپلیټ کوي 8 ډیز کې به لس کسان دغه کار کمپلیټ کوي.